در طول یک ماه یا 4 هفته گذشته به تعداد 569 تن مظنونین در پیوند به 295 واقعات جرمی مختلف النوع در شهر کابل اهم از اوضاعات و ولسوالی ها گرفتار شده. گرفتاری تعداد 9 نفر شما دیدین کسانی بودند که با استفاده از برگزاری روز شهید یا هفته شهید شما دیدین که استفاده سو کردن، فیر کردن، هموطنای ما را مجروح کردن و دمو قطارا جا بجای شده بودن که خوشبختانه یک تعدادش اون گرفتار کردیم. اما طوری که اینمی 9 نفرش گرفتیم با سلاح دست داشتش، دیگرایش هم یکی پای دیگه گرفته میشه. به خاطر ازی که اینا از هفته شهید یک تعداد بودن که در قطارا خود زدن و استفاده سو کردن، به هیچ وجه از چنگال قانون یا دور نمیمانند و یکی پای دیگه گرفته میریم و شواهد و اسناد کافی داریم در اختیار. در مجموع تیم امنیتی کابل ما پروگرام های خاصی به خاطر ولگردها یا کسانی که جوانایی که میگردن باعث آزار و اذیت میشن و یک تعدادشان چاقو یا تفنگچه دارن، این میالم گروپ های ما توظیف است یا را جمع آوری میکنیم و این پروگرام ما وقفه نداره، این دوامدار است که چیره مگ منظم پلانونه نلرلی، مگ خپل تدابیر نلرلی، دی او باشانو اهداف صرف هوایی فایرونه نه و د دوی اهداف نورم شوم پلانونه وسه دا چا سو استفاده لدی ورځ نه کوله. نو اوس خو موږ نیولې دي دا ده بندیانوي او دا لړۍ د موږ دوام لري. اوس به موږ وګورو چې له چا نه حمایت کیږي که نه، دا به وروسته تا سره شریکو. که چیرې له چا نه د دې حمایت کېده او له دې نه یې پشتیباني کوله، بدون له شک زه به د مطبوعاتو په مخ کې وایم چې دغه حمایت دی کوي.